بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسی ګوزل بیا هم تاسو قدر من لیدو کوته هله من دیم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او دروخت ته جمع په خپل تنو باندې ولره زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پیګی بیا هم خپل درس پایلو او زمون په دې لړکی مبحث بیا هم د دولسم ټولګي ریاضی ده او مشتقات او شپږ مثلثاتي تابعان مشتق مونږ اول وسو هله من دیم پښتنه تمرینونه او هغه ته ورته مثالونه زده کوونکو تابو ته مربوط مثالونه تاسو حل کړی وي او کوم مشکل ونه لري زده کوونکو بیا هم المشتقات الولو مشتقات مبحث پای ته نه ده رسېدلی چې دا څه زده کوونکو ضمني مشتق وایي مشتق محاسبه کوو چې نوم یې ضمني مشتق ده ضمني مشتق څه ډول مشتق ده تعریف یې څه شی ده او شرایط د دې مشتق اخیستلو دپاره څه شی دي تاسو به زده کوونکو دغه موارد ټول زده کړئ په نننۍ مبحث کې کولی شئ تاسو دغه مورد ضمني مشتق د خپلو کتابونو درې اویو نه تر شپږ اویو پاڼې پورې موږ سره یو ځای تعقیب کړئ دې څنګ کې تاسو کولی شئ زده کوونکو بل عنوان هم دې نهې کېده ضمني دویم مشتق اخیستل تاسو څنګه کولی شئ وروسته دې نه چې یو مشتق مو د تحت شرایطو واخیستو دویم مشتق څنګه لاسته راوړئ راځئ بیا هم د خپل درس پیدا مسره وایم چې ضمني مشتق ضمني مشتق زده کوونکو وایم چې وایي د دوه متحوله تابع دوه متحوله یعنې زده کوونکو متحول موږ هر شی په نظر نیولی شو دې نه کې که چېرته موږ ټي او همدې ډول باندې زیډ په نظر کې ونیسو دوه دانې متحولونه دي یا ایکس او وای په نظر کې ونیسو دغه نه یو تابع جوړ شي ښایي د دوه متحوله ګوره د دوه متحوله تابع مشتق د ضمني مشتق په نوم یادیږي دا دا یو ښه تعریف د ضمني مشتق دپاره که څه هم ستاسو کتاب کې دغه لړ مناقشه یې اوږده کړې ده خو دې نه کې تاسو همدغه تعریف د ضمني مشتق لپاره ومنئ او زده یې کړئ ضمني مشتق د اخیستلو لپاره به زده کوونکو موږ له ځانه سره شرایط ولرو چې دغه شرایط په پام کې نیولو سره تابع ته په کتلو سره موږ دغه شرایط پکې مراعاتوو او مثال یې حلو لکه لومړنی مشتق دا ده زده کوونکو که چېرته تابع موږ تر کړی وي او موږ وویلې چې متابع شامله ده دوه متحوله تابع یعنی دوه متحولین که چېرته په دې نهې کې ولري همدغه دواړه متحولین څه د مساواتو یوې خواته وي څه بلې خواته وي مساوي په صفر قرار ورکوو یعنی ټول دغه ضمني مشتقات چې په دې تابع کې دوه متحوله دي ضریبونه لري متحولین لري ټول یو خواته د مساواتو راولو دویم شرط په دې نهې کې زده کوونکو دا ده وایي تاسې مشتق اخلئ کله چې تاسې نظر اکس ته مشتق واخیستو تاسې وایي په اف زبر ده اکس یې ښکاره کړئ او درېیم شرط دا وایي زده کوونکو وایي که چېرته تاسې وایي ته نظر مشتق واخیستو بیا هم وایي ته نظر مشتق اخلئ اکس صفر فرض کوئ یا یې نادیده فرض کوئ او مشتق یې د اف زبر د وای په نوم یادوئ او همدې ترتیب باندې مشتق د زبر د وای په نوم یادوئ او په آخر کې څلورم شرط دا ده وایي تاسې وای زبر مشتق ته وایي او د کومې رابطې نه چې استفاده کوئ منفي په صورت کې علاوه کوئ په صورت کې اول لومړی مشتق تابع نظر اکس ته مخرج کې هم مشتق نظر وای ته مشتق نظر وای ته اخلي په دې رابطه کې قیمتونه وضع کوئ او تاسو سوال حلیږي خو دا چې زده کوونکو مشتق موږ څنګه حلو دوه متحوله تابع مشتق یو څه ګیج کننده ده تاسو به د یو متحول په صفر یا هم نادیده په فرض کولو سره د بل متحول مشتق اخلئ همدې ترتیب باندې د بل متحول په نادیده یا هم صفر په نیولو سره تاسو کولی شئ د بل تابع د بل متحول څخه مشتق واخلئ په نتیجه کې نهایي جواب په فرمول کې وضع کړئ دا چې څنګه راځي مثال کارو تاسو په عملي ډول باندې ووینئ چې تابع لومړی باید دوه متحوله وي زده کوونکو په دې لړ کې امکان لري چې زده کوونکو یو متحوله هم وي یو د مشتقاتو څخه کاملا صفر وي خو باید زده کوونکو مخرج صفر نه شي ځکه تابع د لای تنهایی په لور باندې بیایي یا هم وایم زده کوونکو مشتق د لای تنهایی په لور باندې بیایي زده کوونکو مثال به کاروو څلور شرطه به پکې مراعاتوو نو زموږ ملتیا بیا هم وکړئ مثال د زده کوونکو په دې لړ کې زه تاسو ته کاروم او تاسې هم زمونږ ویډیو تر پایه پورې تعقیب کړئ وایي ضمني مشتقات دې نهې کې تاسې لاسته راوړئ لومړی ضمني مشتق تاسو ته په ډېره ساده بڼه باندې زه غواړم کار کړم اکس وای مربع منفي وای مثبت یو دې نهې کې زده کوونکو تیار ډول باندې ویلي وایي دغه تابع مساوي په صفر ده سوال کې خپلی موږ ته یو شرط یې دې نهې کې تطبیق کړی چې ټولو مساوات مساوي په صفر شوي دویم تابع دې نهې کې دوه متحوله ده تاسو وینئ یو متحول دا دوه متحوله بله خبره زده کوونکو دریم مثلا موږ دا ویل یا دریم شرط دویم شرط مشتق اخلو نظر اکس ته په زبر ده اکس یې ورښیو ښایي زده دې نهې کې لومړی
مشتقة خلم نظر إكس متحولتا أو بإف زبرد إكس إحكاركم. إذا كنت تصدين هيك مثال تقولي ده مثال دي دول باندي ده و إكس واي مربع من في واي مثبت يوم سيو بالصفر زد دي نحكي ده إكس مشتقة خلم واي نادي ده فرس كم إذا فكركم چه واي كامل دول باندي نشتا يا هم إذا كنت كشتا ده زد صرف نظر إكس ده مشتقة خلم لكا سنگا مشتق ده إكس يو يو ضرب واي مربع كيجي واي مربع چون دینا هیکی x نشته دی او ما وای چیزی صرف مشتق نظر x داخلم دانا هیا y صفر فرض کوما خیلی منفی صفر مثبت مشتق ده ثابت داد بیا هم صفر ده خیلی لیکم چی f زبر ده x لیکم چی f زبر ده x دینا هیکی شو سرا y مربع از دکان کو مشتق نظر x تا وقتر شو y ندیده فرض شو او یا هم از دکان کو بدینا هیکی صفر فرض شو رازه مونگا اولی بل شرط مود زمینی مشتق که در لودو چی مشتق و نظر وای تخلو اکس صفر فرس کهو نادیده فرس کهو او همده ترتیب بندی مشتق چی نظر وای تا وخستل شو به افزبرد وای کارا کهو ما های افزبرد با وای بندی زکن کو افزبرد وای مساوی کی گدی نهی مشتق ده وای مربع دو وای کی گی تا سپه گی توان زر بزاریب ده توان نه یو کم وای مربع مشتق زغوارم وخلم دو زر ده زاریب یو ده یو وای پرنما ده دو منفی یو دو زر به یو دو وای پرنما ده یو مساوی کی گی مشتق شد دو وای خی دو وای تا سپه گی زدکم که بیا هم یا زر مشتق تاستا یادوار شو دو وای زر ده اکس ما x تا مشتق نداخسته x دی نه هیکی ضریب حیثیت لری خی دو وای ضرب ده اکس دو اکس وای مشتق دی نه هیکی ما وویل چی نظر وای ته اخلم خی وای ته نه شتون لري اکس ورسره نشته که شتون درلودلی هم زده کوم که مای مشتق ناخیستو ضریب حیثیت یې پیدا کو خی د منفي وای مشتق کیږي منفي یو مساوي په صفر دی نه هیکی زده کوم که جمع یو کی جمع صفر په نتیجه کې وایم زده کوونکو مشتق به ثابت عدد هم صفر خی اف زبر د وای مساوي کی دی نه کې دو اکس وای منفی یو و زده کوونکو آخري نهایت ترازو مونږ ویلي آخر کې د رابطې څخه استفاده کو چې رابطه دا په دی نه کې رابطه په دی نه کې وای زبر مساوي کیږي منفی اف زبر د اکس پر اف زبر د وای دغه رابطه ده زده کوونکو خیر مونږ مشتقات لاسته راوړي دي په دې ناحیه کې قیمت ګذاري کوم صرف اف زبر لومړی لیکم چې منفي په خپله باندې دې ناحیه کې اف زبر د اکس پر ځای باندې زده کوونکو صرف زه وای مربع لرم لیکم چې وای مربع مخرج اف زبر د اکس پر ځای باندې لیکم چې دو اکس وای منفي یو دو اکس وای منفي یو خیر زده کوونکو وای زبر مساوي شو منفی وای مربع دغه منفی تاسو پوهیږئ چې صورت کې ضربیږي دوه اکس وای منفی یو دغه شو زده کوونکو زموږ د سوال جواب هیله مندم زده کوونکو تاسو په دې مثال باندې پوه شوي اوسیږئ زمینی مشتق مو زده کړی اوسیږي تاسو بیا هم وګورئ که مشکل لرئ تاسو کولی شئ کومنټونو برخه کې خپل مشکلات مطرح کړئ بل مثال په لور باندې ځو تر څو تاسو دغه مبحث په ډېر فصاحت سره زده کوونکو په ډېر کامل ډول باندې زده کړئ نو راځئ بیا هم زموږ ملتیا وکړئ بل مثال ته زده کوونکو په دې ناحیه کې وای زمینی مشتق یې له په لاس راوړئ که چېرته اکس مربع وای وي اکس مربع وای بل حد یې مثبت دوه وای مکعب مساوي دا زده کوونکو مساوات لري سوال دې ناحیه کې ناقص ده درې اکس وای درې اکس مثبت دوه دغه مثال هم زده کوونکو مونږ حلو او دغه ډېر ابتدایي مثالونه دي تر څو تاسو ته لومړی زمینی مشتق په ساده بڼه باندې بیان کړی شي تر څو تاسو وکولی شئ د لوړو مرتبو مشتق هم لاسته راوړلی شئ ښه زده کوونکو زه لومړی شرط د تابع دپاره دا کوم چې ټول زده کوونکو دغه موارد چې په دې مثال کې شامل دي مساوي په صفر قرار کوم یا اف اکس وای مساوي په صفر اکس مربع وای مثبت دوه وای مکعب منفي دې په لاندې مساوات راشي منفي درې اکس منفي دوه مساوي په صفر یو شرط تطبیق شو اوس مشتق نظر اکس ته اخلم په زبرده اکس ښکاره کوم
واي دينا هيك نادي دنسم مشتق اكس مربع 2 اكس كي جي 2 اكس واي كي جي هاي 2 اكس واي مشتق دينا هيك وصرف واي دا اكس لزانا صرنا لدي صفري فرسكم هاي دا 2 واي مكعب مشتق دينا هيك نشتا دي صفري فرسكم او هم دي ترتيب بند دينا هيك بيها هم لزانا صر اكس لدي منفي 3 اكس مشتق كي جي منفي 3 منفي 3 او دو دينا هيو مشتق 5 دقون كو صفر ده اف زبر اكس مشتق واخسر شرازي اف زبر ده واي مشتق وساخلو رمريز دا كونكو بيا هم نظر واي تا مشتاق اخلو كجير تا منقول روشي اكس مربع واي مشتاق يخلو دا واي مشتاق يو دا يو ضرب اكس مربع كيجي اكس مربع خايدينا هيكي دا دي حد مشتاق اكس مربع شو اكس مربع دا دي حد از دا كونكو مشتاقي تاوان سر بزاريب دا تاوان يو كم دوا در اشباك واي دا دريونا يو لارشي دوا اشباك واي مربع باقي زكونكو اكس ضد اكس مشتق من اولي تشكل دواي مشتق اخلو اكس صفر بنظر نسو او مشتق ده ثابت ضد بيزو صفر ده خي زكونكو بدينا هيك ما مشتقات نظر اكس واي تلاس ترابل بفورمول كي قيمه جزري كو من فورمول ده لو ده اخرين هاي رابطه واي واي زبار مساوي كي جي منفي اف زبار ده اكس بر اف زبار ده واي مساوي دينا هيك اف زبر دي اكس مشتق استكمكو 2 اكس واي منفي 3 كي جي 2 اكس واي منفي 3 خلوم راي دينا هيك هير نقري استكمكو يا وا علامه لزان سر لري مخرج هم پخپله سره لیکو اكس مربع مصبش پاك واي اكس مربع مصبش پاك واي مربع خای دینه هی که ده منفی غوارم صورت که ورزر کرد یعنی هم کولشی به هم دی حالی پریگ دی تاسو بده کنکور از موینه که ده چلور زوابه سوال پلور بنده یو زلگوره وای زبر مثلا کی گی منفی دو اکس وای مثبت یعنی ده منفی یو زلده دی سر هم زر بیگی مثبت دری کی گی مخرج ده کنکو اکس مربع مثبت شپگ وای مربع به دی ترتیب سره مشتق زمینی لاستر راغی بالمثال دست دکان کو پدیلر که داغ مثال به علاوه تفاوت لری دوم زمینی مشتق بی تاسه پیدا کوی لبرنای زمینی مشتق است دکان کو پدی ترتیب دم مثال دلم رای لیکم چی x مربع منفی y مربع مساوی کی پیا و بندی داغ مشتق زمینی پیدا کو است دکان کو x مربع مشتق دینه هیکی لبرنای لیکم ما منگوایش تابید f x واي مساوي بصفر بشكل بندي قرار لكو هاي اكس مربع منفي واي مربع منفي يو مساوي كيجي بصفر ناغ منفي يو دي فلو رولم مثبت يو دي فلو رولم كيجي منفي يو مشتق نظر اكس تاخلم بيف زبار دا اكس يخكاركم مشتق دا اكس مربع كيجي دو اكس كيجي او هم دي ترتيب بني مشتق دا نظر واي تاخلم تاسي بيجي مشتق دينا هيكي واي مربع صفر منفي يو هم صفر مشتق دينا هيكي دو واي كيجي منفي دو واي خیلی رابطه می درلوده چه y زبر مساوی کی گی منفی f زبر ده x پر f زبر ده y مساوی کی گی منفی پخپلا بندی پس صورت که منفی علاوه کی گی منفی 2x مخرج که هم منفی 2y کی گی خیلی زدکان که وایم چه منفی 2 منفی 2 و سرزی به نتیجه که y زبر مساوی شو پر x پر y قدر من لیدون کو کچیر تا تاسی سخه در خواست و شوشی دویم زمینی مشتقی پیدا کری دینه هی که اکس پر وای شکل لری صورت یو تا تاویزوی مخرج وی تا ده همده طریقی سخه پر استفاده سره دویم زمینی مشتق خاروی خو زکان کو هیله من دم تاسی زمینی مشتقات پا همده ترتیب بندی زده کری و سیگی او کو مشکلو نلری کچیر تا تاسی بیا هم در خواست ده زمینی مشتق لری ده دید ورو مرتبو مشتقاتو در خواست لری یا هم تاسته مهم دی تاسی کول ایتور سو مینه هیر کرد میکرین زکان کو کچیر تا تاسی بیا هم بده نهی که مشکل لری واره دویم زمینی مشتقی هم نشی پیدا کوله زده تاسته دل ورو مرتبو مشتقات لمرای کارو ما بیا به تاسی و کوله شی ده یوی تابیز خم و کوله شی چو مرتبی مشتق و خلای خیلی تربیت زست از چوپر که از ریگم او دلواری مرتبه مشتقات تا ستشه و توضیح که اومه تا ست لمرای ده دیب چپر که ایتو سمین هیر کرد میکنین تا ست از دکم که لمرای ده شپگاوی هم میپارنی تمرین مکورانه ایدن ده حل یکنی مشکل پسر که بیه اخبر مشکلات ما ترکنی که پتسه شه بنده را پوهی دل از دکم که تا سی بتر حقی پور انتظار کوی ترسو مونگ دلواری مرتبه مشتقات ولولو بیا تا سی کولا شی دویم زمینی مشتق ورپسی پامدی ترتیب بندی دامه نو مشتقات هم لسته را روی خیلی تربیه دامه خیلی چاری بوداری الله پامان